Rahim, Assalamu alaikum. Muhammad Arif Murtasu Gore PIT Institute. Yes, dear students, so the number class is MS Excel और पता की data series वायु और संगम हुआ था start आखिर yes राजी start आखिर Dear students, so data series په کوم سیریز کې موږ سره دوه ټایپس دي سټیټیک او ډاینامیک دا سټیټیک هغه چې ډیټا کې سره دوه بدل راځي او ډاینامیک هغه چې هغه چینجز راځي او بیا دا رنګي موږ سره چې کومه ډیټا موږ سره د بلټ ان وی مطلب د مایکروسافټ ایکسل والا مایکروسافټ ایکسل والا سوري سو مایکروسافټ ایکسل چې کومه ډیټا موږ سره ګیون کړي بلټ ان راوستي هغه ته موږ بلټ ان وایو اول نه پکې پټ کړی او بل هغه چې موږ خپل جوړو نو زه تاسو اوس کلیر کوم اول تاسو اگزامپل در کوم د سټیټیک سو سټیټیک چې کومه ده سټیټیک ډیټا موږ سره دا رنګ راځي چې هغه کې څه چینجز نه راځي لیټس موږ سره 1 نه او زه غواړم چې دا 1 څه شي زرا ډایرکټ کما نو چې را ډایرکټ کوم تاسو ګورئ 1 ورپسې 1 بار بار راځي سو دا ډیټا کې چینج نه راځي دا موږ سره څه شي شو سټیټیک ډیټا یو وی موږ سره ډاینامیک ډیټا ډاینامیک موږ سره صدارنګي چې مطلب فور ایگزامپل زه اوس لیکم جنوري څه سمپل لیکم کمپلیټ جنوري تاسو لیکئ کمپلیټ نمبر راځي چې دومره لیکئ نو دا به موږ سره دومره شارټ کټ راځي نو چې کله دا زره ډایرکټ کوم تاسو کتلی شئ موږ سره جنوري فبروري مارچ اپ ټو سو ان چې تاسو مخکې ځئ نو هغه راځي کلیر ده که نه نو دا موږ سره شوه اوس ډاینامیک ټیک شوه که نه دا موږ سره څه شی شوه ډاینامیک ډیټا شوه مطلب په دې کې چینجز راغلو او دغه ډیټا ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو چې دا موږ سره کومه ډیټا ده بلټن ده څه شي ده بلټن ډیټا ده ځکه چې بلټن ډیټا موږ سره سوري بلټن ډیټا موږ سره دا وی چې مطلب هغه کې چې کوم د سیستم د مایکروسافټ ایکسل والا دی هغه په کې څه کړي چینجز راوستي دي کلیر شو کنه نو دا موږ سره بلټن ډیټا شواله مطلب دا چې اوس که فور ایگزامپل زه دلته ولیکم چې عارف اور زما څه نور ملګري دي نو هغه خو هوایي خو نشي راتلی که نه چې زه اوس دلته کې ولیکم او هغه څه شي ډایرکټ کم او لاندې مطلب مارک پسې هغه راشي خو دا ریف راځي سټیټیک ډیټا راځي دا ولې ځکه چې دې نه ورشاته موږ نمونه لیست کسټم لیست موږ نه جوړ کړی دا ډاینامیک دا چې دا بلټن وي او دا مایکروسافټ ایکسل دا ډیټا الریډي وروستو شاته او سیو کړی دا او دا یو لیست جوړ کړی هغه نه بعد موږ پسې راځي دا 1 چې کوم دا سټیټیک دا موږ سره سټیټیک دا مینس په دې کې چینجز نه راځي لکه څنګه په عارف کې چینجز نه دی راغلي زه تاسو ته اوس کسټم طریقه کار خیمه نو چې کله تاسو کسټم جوړوئ نو تاسو ته به کلیر شي چې آیا دا څنګه نوم راځي او مطلب دا لیست څنګه راځي بهرحال زه تاسو ته کلیر کوم فور ایگزامپل تاسو یو کمپنۍ کې کار کوئ او یو کمپنۍ کې تاسو سره لیست د ملګرو تاسو بار بار هغه لیست لیکلو ضرورت وي نو دا ماته ډېره ګرانه خبره شي نو زه څه کوم راځم چې زه بس ډاینامیک لیست جوړ کوم چې بیا ماته ضرورت راځي چې ډایرکټ هلته کې جوړم نو فایل ته راشئ آپشنز ته راشئ او آپشن نه بعد ایډوانس ته لاړ شئ ایډوانس ته چې کله لاړ شئ نو جنرل ته به لاندې راشئ جنرل اور جنرل کې لاندې تاسو ګورئ دلته کې ایډیټ کسټم لیست سي ټیک شو که نه خو د دې نه وړاندې څه کول دي د دې نه وړاندې کول دا دي چې تاسو کم از کم لیست اول جوړ کړئ لکه فور ایگزامپل زه اوس لیست جوړوم عارف دی ما سره علي دی اور فور ایگزامپل کامران دی عالیه ده ټیک شو که نه یا چې څوک هم ده مطلب صوفیا شولم او دارنګې موږ سره شو احمد اور اپ ټو سو ان زبیر اور زبیر یا زبیر شو موږ سره دارنګې موږ سره شو رحمت اوکې فور ایگزامپل ماته دومره لیست پکار دی او دا تاسو ډېر چې څومره لینتي لیست تاسو هغه پکار راوستلی شي نو د دې زه اوس څه کوم د ده زه اوس جوړوم کسټم لیست ټیک شوه که نه کسټم سیریز یې جوړوم نو څه به وکړئ را به شئ فایل ته فایل نه بعد آپشنز ته آپشن نه بعد ایڈوانس ته ایڈوانس نه بعد جنرل اور په جنرل کې به تاسو لاندې وګورئ ایډیټ کسټم لیست اور تاسو به راشئ دلته کې امپورټ لیست فرام سیلز دلته یو ځل کلیک ووهئ اور بیا راشئ دې ځای نه سلیکشن واخلئ چې څنګه سلیکشن تاسو واخلئ نو تاسو به څه وکئ اوکې به نه وهئ امپورټ به ووهئ اور امپورټ نه بعد اوکې چې کله اوکې پریس کړئ نو بیا تاسو بیا اوکې اور اوس فور ایگزامپل زه دا لیست څه کومه ډاینامیک جوړ شو الریډي یس سو اوس ګورئ زه دلته کې لیکم عارف چې څنګه عارف لزه عارف ولیکم او دلته کې راشم او پلس یې کړم نو یو په یو ورپسې زموږ نیم څه شو چینجز راغلل تاسو کتلی شئ زبیره پورې تر رالم فور ایگزامپل تاسو غواړئ چې علي ولیکئ علي نه بعد کې تاسو نیم را جوړوئ نو تاسو اسانۍ سره کولی شئ
ٹھیک ده کنه سو آی هوپ چې په ډاینامیک ډیټا سیریز باندې به تاسو کلیر شوي او دارنګه په سټیټیک موږ سره چې یو حالت کې راشي نو دا تاسو کتلو چې آپشنز اور ایڈوانسډ دلته کې الریډي موږ سره ډیټا د مایکروسافټ بلټ ان ډیټا چې کوم هغه پراته ده دا غي ایگزامپل تاسو یو په یو دلته کې کتل شي لکه فور ایگزامپل تاسو وګورئ سنډے منډے اور سنډے جنوري فیبرवरी نو کمپلیټ اور دا شو زموږه اوس لیست تاسو چې دا اوس موږ سره ډاینامیک لیست پروت دی لکه تاسو سنډے ولیکئ نو سنډے به مکمل راځي دا غي لیست تاسو سره راشي ډاینامیکلی تاسو وګورئ وزلته सो संडे और संडे ना बाद चिता सो कलर डायरेक्ट किया ना नो तासो मंडे वगैरह 12 लालन दारेंगे जनवरी सो जनवरी और द जनवरी स्पेलिंग में ना रजी नो बस गुरु ची सतेरा जुड़ी यस जानू सो जनवरी नजर यू आखवा कमा और सिर्फ जन लिखमा और यू नो د دینه بعد یې کلندر کما نو جنوري جولای اگست نو ټول ور پسې رالم او دا لیست تاسو ولې دلوګنه چې فایل نه ایڈوانس ته لرشي آپشن ایڈوانس ته راشي او دلته کې موږ سره په جنرال کې دا ټول لیست پراته دي نو دې ته موږ بیا بلټ ان وایو کلیر شو کنه سو دا موږ سره لیست پراته دي او دا رنګ تاسو خپل کار ځان ته اسانولای شئ थैंक यू सो मच कि زمون क्लास में خوښ کړی په क्लास باندې تاسو پوه شئ نو پلیز کمنټ ضرور وکړئ او دا ویډیو خپل فرند سره ضرور شیر کړئ چې هغه هم ترې فائدہ واخلي थैंक यू सो मच हैव अ गुड टाइम